دهلیز واخان یا راه تاریخی ابریشم می تواند سطح تجارت میان دو کشور را افزایش داده و مسیر مطمئن برای تجارت و ترانزیت کالاها میان دو کشور گردد. یکی از راه های تقویه تجارت و ترانزیت میان افغانستان و جمهوری مردم چین که باعث کاهش هزینه ها و تسریع روند انتقال کالاها گردد، جستجوی راه های جدید و تجارتی و ترانزیتی می باشد. مشتاق تب داشی یو لار جوریجی چیز مش به ارس انشالله پاگلار بندی ده چین سر به مرابطامات د تجارتی اموالو که موږ درلوده کوم د غوښه سره رواریدوله دا به انشاءالله ژر تر ژره تاسو ته موږ ډېر درکړو انشاءالله چې زموږ ټوله هغه اجناس هغه اموال چې د صادرېدو دي هغه به موږ چین ته واردوو د صادروو انشاءالله په دغه کومو کارو کې چې اوس دي یعنې که زه ووایم چې 1500 ځایه چې کوم کارونه شروع دي لا به زیات شروع یې کم به نه وي. بیا هم خپل وطنوالو خپل ولس ته ډاډ ورکړو، بیخي دې مطمئن وو چې په هر بخش کې انشاءالله موږ د دوی تر څنګ ولاړ یو او د دوی هر مشکل ته موږ د حل لاره پیدا کوو. هم پیدا کړې ده چې د لارې جوړېدل د بند جوړېدل دا د وخت ضرورت لري، خامخا په دې کې وخت تیریږي. نو انشاءالله امید لرو خپل ولس ته دا ډاډ ورکو، دا اطمینان ورکو چې په دغه د نیستۍ په حالاتو کې به هم ډېر څه پرمختګونه هم وشي، هم سوي دي. دوی دې ډاډه وي چې نه یوازې موږ تاسې ټول افغانستان یو کور بولو، او یو کور دی الحمدلله د بدخشانه سره نیولې، د واخانه سره نیولې، تر هراته پورې، تر تورې غونډیو پورې، دا زموږ تاسې ملک دی. دا ټوله دا چې بولو لکه یو کور چې پر ځای کې چې ضرورت مشکل یې د یو شي هغه ځای ته انشاءالله موږ رسیدګي کړې ده. محترمو یقینان دا د یو خوشحالۍ ځای دی چې دلته نن ورځ موږ تاسې راټول شوي او حضور لرو چې دلته د دین دپاره داسې یو څه بنا کېږي چې هغه د مسلمانانو د روزمره پرایزو د ادا کولو دپاره پکښې اجرا کېږي. یقیناً لکه څنګه چې حاجي ملا صاحب محترم اشاره وکړل، که موږ وګورو په هر وخت کې چې ملاقات کوم دغه هدایت دی چې تاسې د مسلمانانو ستونزو، حتی دغه مساجد هم پکښې کې، ځکه د دې مساجدو دا د لارو شاید یا دوري به هم شخصا ما کړی ورته چې افغانستان به گونه رسمی به چین وصل شد. والی ولایت بدخشان میگوید که کار بازسازی سرک واصل پامیر کوچک بدخشان به ایالت سنگیان چین تکمیل شده است و به زودی کار پخته سازی این سرک نیز آغاز می شود. مسیر واخان مرحله جدید از روابط اقتصادی و تجاری میان چین و افغانستان را آغاز می کند و افغانستان را به یک چهار راه مهم تبدیل خواهد کرد. گفته می شود واخان ناحیه کوهستانی از ولایت بدخشان است که در قلب آسیای مرکزی و در شمال شرق افغانستان از طرف شمال در میان کوههای پامیر، از جنوب در میان قراقرم و از غرب میان کوههای هندوکش موقعیت دارد. این منطقه به نام دهلیز یا منطقه واخان یک نوار باریک از خاک افغانستان است که از غرب به شرق امتداد دارد و حیثیت پل میان آسیای جنوبی با آسیای مرکزی را به خود گرفته است.
افغانستان با چین در این منطقه 96 کیلومتر مرز مشترک دارد که در سال 1343 هجری خورشیدی 5 پایه به عنوان نشانه مرزی در آن ساخته شد که توسط چین، تاجیکستان و افغانستان به عنوان مرز رسمی پذیرفته شده است. این مسیر مهم راهبردی در اقتصاد افغانستان تأثیر بسزایی داشته و به گفته بازرگانان افغانستان، واردات و صادرات افغانستان از این مسیر نسبت به سایر مسیرهای تجاری ارزان‌تر تمام شده و در صرف وقت بیشتر نیز کاهش به وجود می آید. باید افزود راه راهبردی واخان به سایر کشورها به خصوص چین، ایران ارزش بسیار دارد، چون از این راه به بازارهای جهانی وصل می شوند. واخان برای افغانستان یک چهار راه، اما برای چین مانند یک نفس تازه است، چون چین می تواند از این راه با کشورهای اروپایی، آمریکایی و آسیای میانه وصل شود و مواد خام و نفتی که نیاز مبرم بر آن دارد از ایران، ترکمنستان و کشورهای عربی برای کشورش منتقل بسازد. از سوی همچین کریدور واخان را فرصت برای به دست آوردن نفوذ منطقه‌ای از طریق مشارکت‌های اقتصادی و واقعیت‌های ژئوپلیتیکی می‌داند. افزایش سطح تعاملات تجاری با کشورهای آسیای مرکزی در چهارچوب سرمایه‌گذاری‌های زیرساختی می‌تواند ثبات و امنیت این منطقه را فراهم کرده و در عین حال فضای مانور ژئوپلیتیک را برای چین ایجاد کند. گفتنی است که وصل شدن اقتصاد افغانستان از طریق دهلیز واخان به چین می تواند از طریق مبادلات بازرگانی میان دو کشور روی اقتصاد افغانستان تأثیر مثبت خود را داشته باشد. اتصال افغانستان به کشورهای چین، پاکستان، تاجیکستان و همچنان جمهوری های آسیای میانه، تبدیل افغانستان به مرکز مهم تجاری جهان، ایجاد سهولت در صادرات افغانستان به شرق و غرب، ایجاد اشتغال به کار برای هزاران کارگر، تبدیل افغانستان به عنوان بستر همکاری های مشترک میان کشورهای منطقه و به نیازی افغانستان از بسیاری از معابری که از سوی پاکستان به عنوان یک اهرام علیه این کشور استفاده می گردد از مهمترین سودبخشی واخان برای افغانستان است.